لله والحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون مسلمانان رونو دا مجلس دے اہتمام صرف پدے مقصد شوئے چدام مسلمانانو رونو داغی دا فائدے دا پارا دا مانزو مبارکی یو خاص بیان مرتب کریشی. اول دا مانزو اہمیت، دویم داغ شرطونا، اور دریم داغ مانزو تفصیلی ترجمہ، اور سلورم دائے متعلق سے تشریح. اولا خبر ہے دا مانزو اہمیت اسلام کی سرے دا ایمان اور عقیدے دا صحیح کل نبات و تمام اسلامی اور ایمانی اعمالوں کے دا مانزو مرتبہ دا طول اعمالوں نوچتر. قرآن کریم کی دا مانزو کولو حکم عام نارینو زنانو تا نلس کرتا امر ذکر دے، نلس کرت یو کمشل او عام ذکر دا مانزو آغا نہاتیا کرت دے. منز دا ایمان یو رکن گرزولی شعر پدی سر اللہ تعالی دا ہدایت او دا کامیابے زیر ورکڑ دے پدی آیتونوں کی جکم معلوستل سے دا متقین و صفت سے دے اور دا اغی ہدایت پس دے دارنگ اغی دا پارا فلاح پس دا کامیابی دا پائے کی اہم رکن منز دے. دارنگ قرآن کریم کے دا معلوم دا جموز دا تمام گناہونو نا، دا غلط کارونو دا بدو کارون نا دا بچ کے دلو یو ذریعہ دا. دارنگ موز دا ایمان یو خاص نخ گرزولی شوی دا. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دا مانزو پبارکی اور دا اہمیت پبارکی دیر زیاد راغلی تردی روایت تو صحیحو کی راضی چہ دا بندہ اور دا غد کفر پمینس کی فرق سشر منز. روایت کی راضی چہ صحابہ کرامو دبل فریضے پر خودلو باندے دا کفر حکم بنکاو اور دا مانزر پر خودلو دا کفر حکم کاو. دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مسلکم داری چچا یو منز پر خود قصدن ندے با بدن پا جیل کے چولی کی ہمیشہ دا پارا پردے پورے چی صحیح توبہ و باسی کنی ہمیشہ با جیل کی. حدیث کی منز دا مسلمان دا پارا پا قیامت کی دارنگ پا برزخ کی دا نور او دا برحان او دا نجات ذریعہ گرزولے. منز رانا دا
دا یو برهان او دلیل لے او دا نجات تے ادمونس پر خودل هغه سبب ګرځولې د مرګرتیا د فرعون د حامان د قارون د ابی ابن خلف پړګړ کافر تیر شي چې مونږ پریدي نازلی مرګره ولی آئے پریګدي د ډېر تکبر په بنا نو دا مثال د فرعون دی یا پریګدي د یو عہدی په بنا وزیر دی یا سنور عہدیدار دی نمونز نه کوي نو د حامان مرګرتیا ده یا مونږ پریګدي د وجې د مال نه د دنیا دارای او سرمایه دارای نه نو د قارون مرګرتیا ده یا مونږ پریګدي د وجې د نفسي کفر او انکار نه نو دا د ابی ابن خلف مرګرتیا ده نو مونږ دا په اسلام کې ډېر اهم فریضه ده حدیث کې راځي د قیامت پرز د مومن سره اول حساب شکی نو ببارہ نماز کے وکی قرآن کریم کی فرمائی جہنمیان و نبت تپوس کی ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین او دوزخ والو تاسو دوزخ تسیشی بوتلی ہے جواب سرے مونگا منز نکاو منز گزارو کے نو ہاں دم رد چدا د مانزه فائدے د ثوابونه د اهمیت دا په خصوصي زونه بنا ده د دینه مخکې یو دو شرطونه دي چې هغه عام شرطونه دي د هر عمل او باقی شرطونه د مانزه سره خاص متعلق دي هغه عام شرطونه په عام فقه کې نه ذکر کړي بولے اگر قرآن سنت ناسی معلومی اشر سرے اول دارے چیز سڑی عقیدہ توحیدی ایمانی پکی ایمان ذکر بغیر دا ایمان نہ بغیر دا عقیدی درست کولو نہ بتوحید منز نہ قبلی گا دا بیو شرطی قرآن کریم کے ہم دیتے شاردہ وقل الحمد للہ الذی لم يتخذ ولدا ولم يكن له شریک فی الملک ولم يكن له ولی من الظلم وکبرہ تکبیرا دا عقیدہ ساتھ ہے کہ تمام صفتون دا خدای تو دا الوہیت کارسازے مشکل کشائے غیب دانے دا دیو اللہ ہے دارنگ دا عقیدہ بساتی چاغ زان لزوے ندین والے نہ زول ندین والے نائب نشتا دارنگ دا عقیدہ بساتی چاغ برخ والا نشتا رے شریکی نشتا ذمہار بل نشتا دا عقیدہ بساتی چاغ مرگرے دوجے دا عاجز کے دل نہ نشتا چ اللہ عاجز شیر مرگری ترے محتاجی نہ دا عقیدہ اس آتی نو بیابا اللہ اکبر وے یا قرآن کریم کی بلزے فرمائی قد افلح من تزکا و ذکر اسم ربه فصلى دا صلى نے مخ کی سویلی من تزکا دا چاچی عقیدہ پاکا شو دا شرک نہ پاکا عقیدہ اور دا اللہ نم یادی پا توحید نبیا منسکی دا مانزن مخ کی او شرط سر عقیدہ دا توحید و دا ایمان توحید پاغت طریقہ وانے منل چی سنگ قرآن کشتا دویم شرط عمومی سرے اغدارے چی موز دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ باندے دا غد سنت مطابق سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مانے دا پر طریقہ کے دا مانزہ اصل کے دو شاخ دی دو سانگی دی یو سانگا اغد اقوال دا او بل دا اعمال دا افعال ورتوی یو دا مانزو وینا دا چی سنگ بے ہوئی و سبب کی ہوئی ایو دا مانزو عملو ندی چی سنگ کارو نوکی پکی بس دا مانزو دا دو ایسی دی
مونږ نن چې اراده کړې ده ناغه د اول خبره متعلق ده چې د مانځه لستل هغه په څه طریقه باندې دی او دای مقصد سره هغه هم پاغ طرز مونږ پیش کو چې څنګه په سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ثابت دي. سنت معنا حدیث سره څنګه ثابت دي او باغ طرزي دا شرطونه خاص یو لکه عام فقهاهم لیکلي دي قرآن او سنت هم ثابت دي چې د مانځه شرط سره اول پاکواله د څه پاکواله د بدن پاکواله د بیو د سینا د جنابت نه د نجاست نه دارنګ دا مکان پاکواله چې په کوم ځای مونږ زدا کی دارنګ دا جامع پاکواله چې په کوم جامه مونږ کوي دارنګ شرط سو وخت جندل ذکر چې الله فرمایي ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا مونږ په ایمان والو فرض دے خود وقت مطابق توقیت و سر شرط اور شریعت کی رائے تحدید ذکر شیر رائے اندازے ذکر دی دارنگ شرط عورت پٹول نارینا جدا عورت د زنانہ جدا د زنانہ عورت داو چمانز کی ما سوا د مخنا اور ما سوا د لاس د ورغو د غتنا نو ټول بدن به پټي علی به مسکی دا نارینا عورت خود نامنا هغه تر زنګون پورې د دې پټول فرض باقی نور جامه په داس طریقه غسل چې پای سینه پټي شا پټي پنده پټي بلکې سر پټي نو دا هم د مانځه اهمیت ده دارنګ د مانځه شرط سو قبله چې کعبه شریف ته مخې د مانځه شرط بل سره نیت کول شرط وی فرض دا ټول فرض نیت نه بغیر خموز نه کی انما الاعمال بالنیات حدیث کی راضی ہر عمل پر نیت موقوف دے نیت د زړه قصد وی نیت سمانا زړه کی قصد و ارادہ کول چې فلان کې د فلان کی وقت دومره رکعات مونږ کو ځان لکم یا امام سره کو دا زړه کی وای زړه کی جب په دې نه خوځي د زړه توجه دې تراش فرض نیت اصل کی دا ہے پورا په جواب باندې نیت کول کپا عربی کی که پختو کی که ببل جواب کی الفاظ وی نیت کوم او نیت میں کړه دا په جواب چې کوم الفاظ ویل کی د دې په باره کې حکم دار چې کڅوګ دا نیت غني چې نیت خدا ده او دا ثواب ده کدا دې نه نیت دې نه کی نو دا بدعت ده یہ تو عام علماء بدعت وی بیا چې لا پتاو وي په جهر وي دا به کې بل بدعت ده ہاں دومره دا چې کدا نیت نه غني صرف د نیت یو تعبیر غني صرف د زړه د توجه د برابرولو د پاره چې راسي مې زړه د توجه برابرېږي نه ځکه په جواب باندې وایم پرورو نیت نه غني نو جائز ده خو اولان نه ده غوړه نه ده پلې کوس د مانځو د دې شرایطو نه بعد داغی طریقہ لفظی معنی په پښتو ژبه پیش کو بعد داینه بیا تشریح د بعض الفاظ د دې نقطه اصل کی دای چې انسان چې سلولی او دای په مقصد نه پوي په معنا نه پوي نو په ځل کې خشوع ناراضي یا جزیم ناراضي چې زاد سوام توتی پشان لګیایي کا یو سره ودا سی هغه یا پدې مونږ ماوته ولې نه کوي لوی اقتدار والا یاره مزه نه راکړي لست نشته پکې نو ما په مقصد پوهیږم نه پوهیږم که په معنا او په مقصد پوهې دی نو بیا به مزه پکې نو ما د مانځ ترجمه خو خلکو ډېر کړی هغه ګوره کړه یاره یې سره لذت ناراضي
مار توی ززو بدلو لکم ہمایا اور رسالت دیکھی دا اغدب لکلی وا دیر پار چی دا سڑے دا مانزا پر عزت پوش نو دا منز مزال عزت اور خشوع عاجزی آخو بغیر دا دینا نکی چیزانے پا مطلب پویا کی کنا نو دا غیر طریقہ اس تفصیلی دادا نیت چکلو شو دا زڑا توجہ نو اول بوئی تکبیر اگر توی اللہ اکبر اللہ اکبر سمانا اللہ تعالی دا ہر سن الوے دے اکبر ہر سن الوے اشار دے تا چی بس دا دنیا کارونا پریک دے راز دا مانزتا ولی اگر طول وارد دی لوی ہوئے اللہ دے دیتا با تکبیر افتتاح ہوئی دیتا اول تکبیر ہوئی دا تکبیر جوشی نائے پسیبا ثنا لکی ثنا اور آگے تو دعائے استفتاح ہم ہوئی دائی نمون لی تو آگے کی مشہور دار ہے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک دیتا ثناوی دیتا تسبیح ہوئی معنی خدا دا لفظی پاکید استا اے اللہ و بحمدک او ورسرا استا استائن دا و تبارک اسمک او برکتون والد نمستا و تعالی جدک اور ڈیل وید شانستا ولا الہ غیرو انشتا حقدار دا بندگے دا عجزے کولو دا حاجت پورا کولو دا مصیبتونو لرکون کے نشتا بغیر ستانا بیا بدے پسی تعوذ ہوئی تعوذ ستوئی اعوذ باللہ ویل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پنائی غوارم پا اللہ تعالی سرا دا شیطان رٹلشی نا رٹلشی سا مردود دا اللہ دا دربار نا شڑلشی قرآن کے ترجیم ویلو دا دیتا تعوذ ہوئی تعوذ بیا دے پسی تسمیہ دا تسمیہ ستا ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ہوئی معنی سدا خاص ومدد دنون دا اللہ تعالی خاص دبل چاپ مددنا اگر اللہ الرحمن چ عام مہربانے والا دے الرحیم چ خاص رحمتونے دی سکم شوروکم نمانزو دا لفظ وسر پٹی بسم اللہ نرستو بیا سورت فاتحہ وئی زویج بغیر دا دینا منزنے کی آسرے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین الحمدللہ تمام صفتون دا الوہیت دا خدائی توب خاص اللہ لدے پر ایک داغی شریک نشتا تفسیر بیرست راجی رب العالمین پالن کے دا طول خلق دے اور دائی مالک دے دائی حاجت پورا کون کے دے دائی تدبیر کون کے دے رب دے طول توئی الرحمن عام مہربانے والا دے الرحیم خاص رحمتون والا دے مالک یوم الدین اختیار مند دروز دا جزا دے ایاک نعبد و خاص تالا بندگی کو و ایاک نستعین او خاص تانا مدد غاڑو ہر چیز کی غاڑو مانز کی مغاڑو اہدنا الصراط المستقیم ہمیشہ چلے منگ لرا پلار نیغا
ہمیشہ چلائے. صراط الذین انعمت علیہم لار داغ کسانو چہ احسانات کڑی دی تا پاغی باندے. آسان خلق دی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ندی آغا خلق چہ غضب کڑی شیر پاغی اور ندی گمراہان. دی بسیب آمین ہوئی. آمین مانے صدا اے اللہ دا دعا زمون قبول کی. دی پسی سورت بزم کئی ہر یو سورت چی یا آیتون دا قرآن بولولی عام سورت چکم لستلی کی اغمون یا عام خلق سوئی سورت اخلاص بینو لنون امشتا مشہور دانوں نے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. وہ آیت پیغمبرہ اللہ حکم دے وقت ہاں ذات چی تاسوی تپوس کوئے پی جنگلی اگاڑے اگا اللہ دے احدنی کیاو دے. اللہ الصمد اگا اللہ بے حاجت دے تمام حاجتوں نے پورا گئی. لم یلد نہ ددن سو پیدا دی ولم یولد نہ غدچان پیدا دی ولم یکن له کفوا احد او نشتا داغ پشانتے حصوک. دا سورت فات اخلاص یاد دے پتہ بل سورت ہوئی بل ہوئی بیا بدے بسی ہوئی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ ڈل لے رکو لولن شی رکو یو فریضہ یو حال لے نہ رکو پہ حال کی بسوئی تسبیح حدیث کے راضی پر رکو اور سجدہ کی قرآن و علم نہ دیوا ہے. قرآن کریم بدائے کہ نہ تسبیح ہوا ہے اور تسبیح کم از کم بدری زلا کم از کم زیاد ہوکار سمر زلا وائے پچوی تری پینزا زلا وایا وہ زلا نہ زلا سورہ ببارس آسن تسبیح وائے سبحان ربی العظیم سمانا پاکیدہ رب زمان لرا چڑی علوی شان والا دے دیر عظمت دے. بیا ورکون سر پورتا کی دیتا قومہ ہوئی خواہ خودی پورتا کولو کی چرا پورتا کڑے نہیں پورا روانی دلو کی وہ تسمیع ہوئی. تسمیع سے سمع اللہ لمن حمیدہ تل تو سمع سمانا قبلی اللہ استعینا دہاغا چاہنا چے استعینا کئی دا اللہ سوک چیزا اللہ استعینا کئی کنا اللہ قبلی خطے نورز مقصود دیکھی ترغیب ہو چاہو منز گزار ہو دا اللہ استعینا کوا ہر کلی چنی غدری گندے تا قومہ ہوئی پاک قومہ کے بعد تحمید کئی تحمید دارے ربنا لک الحمد نور الفاظ و مرست راضی بھی رب زمانگا خاص تالر صفتنا دا خدای توب دی خاص تالر بل چان نشتا بیا با اللہ اکبر وی او سجدے لبروانش سجدے لچ لڑشی نبائے کہ بیا تسبیح دا کم از کم دری کرد زیاد ویلشی آغا تسبیح بدا سی وی سبحان ربی الاعلام پاکی دا رب زمان لرا چلوے ذات تے اوچت ذات تے اعلی لویم دیر لوے ذات لوے اوچتم بیا با اللہ اکبر وی سر بد سجدے نے اوچت کی یو سات بکینی دیتا جلسہ ہوئی دیکھے ناسترتا بورا دے جلسہ کم ویناش تخا سباز مولیانو تاس تو خولے نا دا غلط کرے. حدیث کشتا فقہ کشتا
بڑی جلسی حالت کے عام دعوے رب اغفر لی، رب اغفر لی، اے ربا بخنو کے ماتا دا پا فرض کے نفل سنت طلو کے وائے رب اغفر لی. ادا نقصان چی دا دعائے تاس تا خود لنوا دیر خلقو چاہی دا سجدے پا مینس کے کینی نا بس زر سرخ کتا کی بیخ اچت کی بیخ کتا کی کدت داویلے چی دے کے بتا سر ٹکے وائے نس کم از کم کینا ستا با بیاکا خدا دائی نقصان کرے چی چاہتا تا خود نہ کرے. بیاو اللہ اکبر وین دوئی میں سجدے لبزی آگئی کے مارا سی تصویر جی کا مخ کے بیان شو بیاز دا سجدے نا سر روچت کری داول رکاتو شو کا دویم رکات ہم دا اول رکات پشان دے لیکن دا رکات شورو دا دویم رکات با پا بسم اللہ سر کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ. بعض خلق بسم اللہ پری دا بغیر سر دا رکات بم پاغ طریقہ بانے او کی کلچ دویم سجدہ اوشی دائن سر اچت کے کینے بنو دیتا قاعدہ ہوئی قاعدہ کے تشہد ویل دی تشہد دارے التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. دیتا تشہد وہی دیتا تحیاتوں لفظی معنی خدا التحیات سے ٹول دا جب عبادات تعظیمات خاص اللہ لرے تو جب چکم عبادت و تعظیم خاص اللہ لرے والصلوات و بدنی عبادتنا والطیبات و مالی عبادتنا خاص اللہ لرے. سلام دی پتا بانے اے پیغمبرہ و رحمت اللہ دی و برکات داغریم یا السلام علینا سلام دی پمون باندے والا عباد اللہ الصالحین اور بندگانوں دا اللہ تعالیٰ چنے کان دی کار دے دی کا اسمان کی کا زمگہ کی ملائک دی کا مومنان دی. اشہد ان لا الہ الا اللہ گواہی د جب او د زړکم چې نشته حقدار د بندګۍ سوا د الله نه واشهد ان محمدا عبده ورسوله اگواہی کوم د جب او د زړه چې بشکا محمد صلی الله علیه وسلم بنده د الله او رسول الله غره. دا د قیدی ذکر چې د تشهود وی بیا آخر قاعدہ چی نپائے کی درود شریف لستگی آیت الصلاۃ ہوئی درود شریف ورت ہوئی اور پائے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین درود سے کھولو ناغتاؤ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا ټول یو درود دی. اے اللہ اللهم صل اے اللہ رحمتنا رولے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم و اولاد دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اولاد سی داغت طول تابدار کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم لکچتا رحمتنا را لگلو با ابراہیم علیہ السلام و با اولاد ابراہیم علیہ السلام انکا حمید مجید بے شکت استائل شی و خاوندلو اللہم بارک علی محمد اے اللہ برکتنا رولے گی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلا آل محمد و اولاد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما بارکتا علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم
لکه چې برکتونه دې را لېږلي په ابراهیم علیه السلام او په اولاد د ابراهیم علیه السلام باندې. انک حمید مجید، بېشکه ته ستایل شوی او خاوند لوی. دا درود شریف چې ولولي نو بیا به دعا لولي، دعا د مانځه آخر کې هغه دعاګانې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ډېرې نقل دي او خدای چې ټولې سړی زده کي نو کله یو وي او کله بله وي، کله بله وي، کله یو مانځه کې ټولې هم لوستی شي، ځان لمونځ کوي، نفل لمونځ کوي، سنت کوي، کله یو یو لولئ. مشهوره دا لولمو دې ته جامع دعا وي، ځکه علماو دا غوره کړې وه جامع دعا، چې هر څه پکې راګېري. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. معنی دا اے اللہ ربنا رب زمنا آتنا فی الدنیا حسنة راکی منگتا پا دنیا کی خیست جون، خیست جون سی چپائے کی دا نیکے توفیقی او خیسته جون هغه ته وایي چې د دین لپاره خرج کیږي. خیسته جون څه ته وایي چې دین لپاره خرج کوي. وفي الآخرة حسنة او په آخرت کې هم خیسته جون چار جنت جون. وقنا عذاب النار او بچ ساتي مونږ د عذاب د اور نه. دا دعا چې ولولي نو بیا به سلام ګرځي دواړو طرفو ته او داسی کلمات بوئی السلام علیکم ورحمت اللہ یو طرف بل طرف تم داسی سلام دی پتا سبان دی حاضرین ملائک وغیرہ یاد دی اور رحمتون دا اللہ دی پتا سو داداسی لکه سڑے بل ملک تتلو غائب ہو چھ واپس راغن سلامیوں کو کر دا تروسو دا اللہ سر مشغلہ مخلوق ناخوا بل خواہ تلو اوس بیا واپس اغی تراغ سلام. بیا طریقہ دار چې د سلام نه بعد چې کله سلام وګرځو فرض نه بعد هغه پسې ذکرونه دي، څه دعاګانې دي، هغه لوستل پکاري. ټولې خو سړی نشي یادولی، بعضې یادې کي دارنګې ټولې به یو ځل نشي ویلی، کله دې یو وي، کله دې بل وي، کله دې بل وي. مشہور پائے کی دا ذکر دے اور آئے بارہ کی مسلم دار جدا قبلے تے مخی نوئی با امام ہم مقتدی. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اے اللہ انت السلام تد ہر مصیبت نہ سلامتی آور کہوں گے، وَمِنْكَ السَّلَامُ استاد طرف نہ سلامتی آرام بچ کون کے ہوتے. یا ذا الجلال والاکرام تبارکتا برکتون والم تے اے خاوند لوی والاکرام او د عزت. دا ټول توحید کلمات دا ګور ذکر دے ذکر اگے او سړی په نیت د دعای لولي، په نیت د سوال دعا هم ده، نیت سره تعلق دی. یا حدیث کی راضی فرض مانزہ پسید سبحان اللہ وی دری دیرش کرت، الحمدللہ دی وی دری دیرش کرت، اور اللہ اکبر دی وی سلور دیرش کرت. دا یو طریقہ دا. بل طریقہ دینا لگا سانا دا دیر وقت سر نشتا نو دا لس لس کرتم لستیش. بخاری کی اگر روایت راضی ہمیشہ دری دیرش کرتا ہوئے، کل لس لس کرتا ہوئے. دا خو عام منزونو دے پسی نورم سا اسکار شتا بازی رسو بیا ذکر کو. ویتر منصر ویتر دا خو عام رکاتونا دا نور منزونو پشانتی او پا آخری رکات کی پائے کے دعائے قنوت لستی کی. دعائے قنوت قنوت وی تابدار ہے تا عاجزہ تا دعا دا تابدار ہے، دعا دا عاجزہ ہے. پائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف دعاگان نقل لی، یو ہے کبلا ہے کبلا ہے تو لی جائز تھی. مشہور دار چکم عام نستلی کی
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. معنی سو اے اللہ انا نستعینک یقینا من مدد غواړو ستانه ونستغفرک وبخنه غواړو ستانه ونؤمن بک ایمان لرو پتا باندې ونتوکل علیک توکل کو پتا باندې ونثنی علیک الخير وصنع پتا باندې خو ونشکرک شکر کو استاد نعمتونو ولا نکفرک اسنا شکر نہ کو استاد ونخلع جدا کی گمون ونترکو پریک دمون من یفجرک آچا لرجستان نا فرمائنی این جدائی بیکاٹ بھی مغیسا اللہم ایاک نعبدو یا اللہ خاصتا لبندگی قوم ولک نصلی خاصتا لمنس قوم ونسجد خاصتا تسجد قوم وإلیک نسعا خاصتا طرف تظلم غلیدل سید اعمال و کوشش منڈی دخپونی مراد دا ونحفظ خاصتا تابداری قوم حفظ سی پیوس کدل جوخ کدل ونرجو رحمتک و خاصتا رحمت میں ساتو ونخشى عذابك ويركو عذابستانا ان عذابك بالكفار ملحق یقینا عذابستا کافرانوں پر انخطیدن کے دے. علماء لکھی دے کہ ملحق ہم جائز ہے ملحق ہم جائز ہے چاہوئی بڑا جائز ہے دا تردید ہے نمانزد الفاظوں لفظی ترجمہ تمام ذکر کڑا مختصر طریقہ بلشی جائے تم تشریح وایو دے الفاظ دی الفاظ کی خصوصی نکتی چاہ بعد دی تشریح کے براز اصل اللہ اکبر اول سرنا اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی دخپل لوئے حکم چمن تکڑے امر کبر سلور کرتے کڑے اخپل صفت دلوئے متکبر کبیر لہ الکبریا دوسرے ذکر کرے لوئے دے اور دا اللہ اکبر لفظ داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سنت متواتر کی راغلے دے انکارم کفری دا یو سڑے نوی چی قرآن کی ادا نشتا گا بیا چنگوئی چی اللہ لوئے دے لوئی خدا ہر چیز دا مناسبی کر دا اللہ لوئی صدا دا اللہ دا لوئے مطلب دارے چی دا غصر ہمسر برابر مثال نظیر شریف نشتا دیتا اکبر ہوئی دا سلوئے دے انسان با پدی عقیدت اللہ دا لوئے یقین لری دارنگے اللہ لوئے دے سمانا دا اللہ دا حکم پا مقابلہ کی و دبل چاہ حکم نہ مانی تیتو ہی لوئی منگا سنا کے لستو سبحانک اللہم و بحمدک اللہ قرآن کریم کی دا تسبیح امر چکڑ دے سپارس کرتے کڑے سبح سبح فرض سے گورو دا کم چیز حکم چیا فرض دی اصل کی دا اللہ تسبیح لستل فرض ہم ذکر دا سنا لستل پدی الفاظ سے فرض نہ تسبیح سنگی تسبیح سلور قسم دا یو دا عقیدے بل پا جوا بل پا عمل بل پا حال. تسبیح اللہ پا عقیدہ کے سمانے پزلہ کی یقین کول کہ اللہ تعالیٰ پاک پا جوا سبحان اللہ ویل دا وظیفہ کول اور منس کے سبحان ربی العلیٰ و سبحان ربی العظیم ویل عبادت کول شکا دارنگی دا ہر چیز دا حالت دلالت کی پرے بنے چ اللہ تعالیٰ پاک مخلوق عاجز دے دیتا تسبیح حالی ہوئی.
خدایت ساته چې پاکی چې موږ وایو چې الله پاک دی، پاکی خدا هر څه ځای مناسبي کړه. د الله تعالی پاکی دا څه مقصد دی؟ د هر قسم شریک نه پاک دی. دارنګه د نقصان د صفاتو د عیبونو نه پاک دی. کم چې مشرکان الله د پاره وي د اولاد نه پاک دی. بل چاته د محتاج کېدلو نه پاک دی. مقصد دار هغه ته علماء سلبی صفات دي نشتوالي. قران کریم کې چې کوم ذکر دي، سنت کې چې کوم ذکر دي، د دې عقیده ساتل او په جبه ویلو ته تسبیح وي. دغه تسبیح وبحمدک وسرای وبحمدک، دا تسبیح د حمد سره مرګري. دا ولې د حمد سره؟ دا دې پاره کوم تسبیح وایو چې الله پاک دی نو سمانا نعوذ بالله الله کې نقصانونه موږ پاک مور پسې زری چې نه او بحمدک الله کې خدان له صفاتونه د کمال شتا. تسبیح دا معنی چې موږ پاک موږ داغه د پاکه عقیده او ساتله. و بحمدک حمد نه مراد سي هغه صفاتونه د خدای ته الله د ځان د پاره صفاتونه و تورات انجیل زبور نور کتابونو خپلو کې په قران کې را لګیلي دي، په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی. هغه لسترو ته د الله حمد وي. دارنګه تبارک اسمو کا دا الله نوم هغه سره برکت تبارک قران کې یو کرت ذکر کړي او الله د خپل ځان سره تبارک اته کرت ذکر کړي. مخلوق کی برکتونه چول مخلوق عادت محتاج دے برکت کی لس کرتا ہے ذکر کرے نو تبارک سمانا اللہ برکتن والدے دا برکت مالک دے برکات ورکون کے دے برکات شون کے دے برکات پیدا کون کے دے دسی بوائی دیو جن اللہ صفت کی دعوی لکی کہ اللہ مبارک دے مبارک دری زیر دسی بنوائی کہ اللہ مبارک دے بعض خلق دی کی خطا چی و تبارک اسم کا معنی غلط کی کہ مبارک دے نمستا دری زور ویدا خو غلط دے. مبارک خدا مانے چی برکت کے اللہ بل چاہتا محتاج دے نسی بنوائے. برکت ستوئی برکت اصل کی وکلا کی دل بقا ہمیش والے دارنگی ڈیر فیدے پیدا کول دا سوک کولی شیف اللہ کئی گر دا اللہ صفت تے مفسرین ذکری کری چی دا صفت دا اللہ نا سواب بل چاہتا پارا نسبت نکے. ہاں بل چاہتا بندہ تویلی شی چی اللہ پا کی برکت چولے دو برکت پا کیشی اور دعا کولی شی چی اللہ فلان کی برکت واچی. دارنگ تعالی جد کموی جد ویلی کی عظمت تا لوی شان تا دا اللہ شان دے لوی دے. قرآن کی رایو کرد ذکر دے لا الہ غیرو دا توحید کلمہ دا لا الہ لا الہ الا اللہ. ټول پیغمبرانو دا قومونو ته بیان کړی، ټول کتابونو د الله کې شته. د قران کریم مقصد هم دا کلمه ده. قران کریم کې دا د توحید کلمه 250 کرت راوړي. پدې کې الہ لفظ ذکر الہ الہ په عربی ژبه کې ستوي ورته لغت کتابونو خلاصه پیش کو. یو د عبادت حقدار دارنگ حاجت پورا کون کے دارنگ الاستوی فریاد اوریدن کے فریاد زے الاستوی پنائی ورکون کے الاستوی د محبت لائق. تفسیر بیزائی نورو داد الہ معنی کری کہ بعض معنی لا الہ غیرک بدائی چنشتہ دا بندگے حقدار بندگی سدا رکو سجدہ دعا نظر منختی توکل دعا وغیرہ دلی حقدار نشتا. حاجت پورا کون کے نشتا، فریاد اور ادن کے نشتا، ہر مصیبت تو پناہ لرکون کے نشتا، پناہی ورکون کے نشتا بغیر ستانا اے اللہ. دا خو سناوا امارتے ددے سنا پزے احادیثو کی نور دعاگانے ہم راغلی نور سناگانے ہم راغلی چې وسړی ډېر څه شعرونه او نعتونه وغیره زده کوي، نو دا ولې نه زده کوي چې خپل منځ پوره کړي. یو پکې دا حدیث کې راځي
دابو انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا من المسلمین. قرآن کی آیت تو قائل کی انا اول المسلمین، دا پا حدیث کی انا من المسلمین. دا دوام لستل شیخ یا اللہ ما خپل مخ تا ته ګرځولې هغه ذات ته چې اسمان نظم کې پیدا کړی کلکم په توحید باندې نیم زده مشرکانو د ډلې یقینا زمامون زما قربانی زما ژوند زما مرګ خاص الله لره چې رب د ټول عالم دی شریک نشتا او په دې مسلې ما ته حکم شعر عظیم د دې د منون کو دا د مانزه په سر کې ودا د توحید اعلانو کېږي. کله بل دعا دام لولای اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. اللہ تو دعا کر مینت کر یا اللہ لریوال راولے پمین زما پمین خطاگانو زما کی گناہوں زما کی لکه څنګه چې تعالی لریوال پیدا کړل پمین ز مشرق او مغرب. ایا الله ما پاک کی د گناہونو نه لکه څنګه چې پاکې دي شي سپینه جامه د خیرین. اے اللہ وینز زم گناہونا بالمائے پوبو او پوورا او پگلائے ہر شئی چی دا انزلو دا پار دے پدے دریو کی دا دعاگانی دی مشہور داری دے کارے اولو لے اعوذ باللہ چی منگویل اعوذ باللہ قرآن کریم کے اللہ حکم کرے دا استعاذی سلور کرتا پنائی غاڑے پا اللہ فاستعذ باللہ استعاذہ پہ یو اللہ پورے خاص کرے دی یو اللہ پورے خاص تھا اللہ سر بس شریک پہ استعاذہ کے نہ جوڑا ہے پنائی ورکون کے خود صرف اللہ ہے امن ورکون کی صرف اللہ ہے یا شیطان ہوڑیر گڑ دشمن دے خاص کر دو قرآن دشمن دیو جنی چکلو قرآن لستلی کی نا اول باعوذ باللہ ہے ندامگا سورت فاتحہ وایو کر مانزک اندائنا مخیزک اعوذ باللہ وایو چاہ گڑ دشمن دے چدانا بچی بیاغی بسی بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن کریم کی یوصل سوار لسکر تراب دیوصل دیار لس سورتونو بسر کی دا ایوزل سورت نمل کی پکی دن داخل کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی چیزا ہر کار نیک کار اراداو کے بسم اللہ ہوئے کر کہ نوائے نگورے بے برکت وش گورے بسم اللہ کی دا بے چردے کلوے کمال دے بیتا دے استعانت بے ہوئی دا مدد دو غختلو دے مقصد دارے چھے ہر کار کی بسم اللہ الرحمن الرحیم سرولی شوروں کو ہے مانا ہر کار کی اے اللہ مستا مدد تا محتاج ترہ سر مدد کی دا کار اللہ سر تورس ہے منزی علوی کار ہے پدے کی دا اللہ مدد تا منگا محتاج ہوگا الحمدللہ چھے منگا الحمدللہ دا کلمہ قرآن پاک کی دو دیش کرتا دا حمد ستوی حمد الحمدللہ ستائن و صفت چر اللہ دشان سرخائی گرو قرآن کریم کے احادیثو کی اللہ دخپل ذات صفتون ذکر کری خدای تو دیر شیر صفتون وچکل سوچو کے نو آگے خلاصت دو قسمی یوسی صفتون دا قدرت دویمی دا علم مانا دا نظام دا تمام موجودات و قدرت و تصرف و اقداری اور پہر پٹ و خارا لری نزدے بانے عالم دی صفتون توئی الحمد تو صفتون دکار سازے دا غیب دانے دا واق دارے خاص اللہ لرزی چپری صفاتو کی بل شریکی نشتر رب العالمین کی قرآن کریم کے دو سلویخ کرت راغلو رب چی کلد عربے کو کتابونو کیوں گورے رب یوازی پالون کی تا نوے
دا خو یو معنی مونږ زده کړ. رب وی مالک تا، رب وی پالنه کون کی تا، رب وی اصلاح کون کی تا، رب وی تدبیر و انتظام چلون کی تا، رب وی حکم کون کی تا. رب العالمین کی راټول داخل. الرحمن الرحیم قرآن کریم کی الرحمن بغیر د بسم الله الرحمن الرحیم نه جواله وہ 50 کرت راغله او الرحیم یو سل 44 کرت راغله. د دوړو مطلب خدای لري چې زیات رحمت او فرق پکې سره. رحمان چې کومه معنی لري آی کې یو داري چې لوی لوی نعمتونو والا، ویمدار خاوند د ډیرو رحمتونو، دریمدار رحمان غزاتی چې سوالونه د بندگانو پوره کوي، رحمان غزاتی چې د دنیا په ټول مخلوق باندې مهرباني کوي، عام رحمتي. او رحیم ستوي، رحیم هغه توي چې تکلیفونه او مصیبتونه لري کوي. دارنګ خاوند د غټو رحمتونو د وړو رحمتونو. دارنګ رحیم هغه چې بغیر د سوال نه هم ساجد پوره کوي. رحیم هغه چې په مؤمنانو خاص رحمتونه کوي. دا د دې مینس کې فرق. مالک یوم الدین ور یو مالک یو ملک، ملک بادشاہ ته وي، مالک سی اختیار مند. بعض خلک دلته خطا یغي معنا چې کی کنه مالک یوم الدین بادشاہ د ورځ د جزا دی، کته هو مالک ویلې ملک خو نه ویلې، معنا ولې غلط دی. مالک د دنیا او آخرت دواړو الله دی، خدا د ورځ د جزا په کې ولې وي. دا دې لپاره وایي چې په آخرت کې دا مجازي بادشاہان چې نن ښکاری کړ دا هم التکی نه انت صرف یو الله لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. دې مالک صفت کی اشاره ده ته چې الله اختیارمند دی، پاغه باندې څوک زورور نشته. غره شفیق اخری جوړ دی، زورور په الله څوک نشته. ایاک نعبدو ویلی عبادتو کې درې قسمه، د زړه عبادت، د جبه عبادت، د بدن عبادت، د مال عبادت. د زړه عبادت سی محبت کول، یره کول، امیدونه ساتل، توکل کول، دا ټول یو الله درخواست. دارنګه د بدن عبادت خو په جبه باندې ثنا کول، په لاس خو باندې سجدي کول، تعظیمات کول. دارنګه د مال عبادت سره زکات، صدقات، نذر و نیاز، منښتې، شکرانه، دا ټول عبادت دي. یا کناو دا ټول یو الله درخواست کو. او یا کنستعین سی ہر مصیبت کی، ہر تکلیف کی، ہر حالت کی یو اللہ نہ مدد غواړو. ځکه یو الله لري چې هغه مدد کوي او کولی شي اسباب ته نه محتاج. مدد اصل کې دا دی دا مونږ چې یو بل توایو چې فند روچت کداو کداو کا دې اصل کې اسباب وي، دا په حقیقت کې مدد نه دی. فارسی پښتو کې ته مدد وي یا مجازي مدد وته وي، دا د اسباب د لاندې دې ته خدای توب نه وي. اهدنا الصراط المستقیم، ہدایت معنی خو لار خودلی، خو صرف لار خودلنا په غلاري چلول هم توفیق ورکول اټول دي شامل. نه غلار وی نه غلار په قران کریم کې د نه غلار درې معنی. یو الله له بندگی خاص کول، دویم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تابعداری کول، د سنت اتباع ورته وي، دریم د قران پاک لوستل او د تابعداری کول. دا درې دي صراط مستقیم. دې پسې فرمایلو چې صراط الذین انعمت علیهم، دلته انعام نه مراد سره د هدایت او د استقامت انعام. هغه سری قران کریم جاغله مونږ وګورو کړ چې الله خصوصي انعامات بچا کړی دي. خصوصي دا حاصل بس در او دیو پیغمبران او بل صحابه. الذین انعمت علیهم پیغمبران او صحابه دي. د دې مقصد دا راو چې نه غلار بغیر د پیغمبر د لارې نه نشي کېده، نه غلار بغیر د صحابه د لارې نه نشي کېده. د ثواب او د عذاب کار دا د پیغمبر او د صحابه په لارې سره مالي. دیو جن د بدعتي لار هغه چونکې د پیغمبر لار نه ده، هغه د صحابه لار نه ده، هغه ته نه غلار نه ویلي. اي کېلو غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، غضب والا خډیر خلک قرآن ذکر کړی. یهودیان دای په یو مثال کې راغلي،
عام مفسرین وی هغه خلق چې سره د علم نه سره د پوهې نه د حق مقابله کوي کنه مخالفت کوي دې ته مغضوب علیه او ضالین هغه جاهل نه پوه ته وي چې د جهل د وجه نه غلط لار باندې روان نور فاسقان بدعتیان وغیرہ دیتا ضالین آمین چوکن دا دعا واصل کی حدیث کے دیتا مہر ویلے مہر بادشاہ چی بے مہر خط نہ قبلے گا مہر وہ بے لگے نمون چکل دعا پیش کرا نہ پدے وانے مہر پکار دے دیا پارے چ اللہ قبول کی کر بیا سورت اخلاص ہوں ویلو پتور دے مثال لے سورہ اخلاص نہ سوا نور سورتون ہم یاد دول پکار دیر سورتون نہیں سایتون یاد کے کل یو سورت لستل مانز کی کلبل یو سورت خاص کول پا مانز کی چھ نور بنوئی فقالی کی دا مکرو دی دا سمانا کہ سورہ اخلاص کو دیتا پارو چھ دے یو جامع سورتو آسان سورتو عددی لستلو کی حدیث کی راضی دمر ثواب دل کا درے میں صدق قرآن چولو اور سورہ اخلاص کے مویل دا اللہ دا پی جنگلے پورا عقیدہ و پکی کر ولی پدے کیا ہوا دا اللہ وجود تا اشارہ ہوا اللہ سے دا اللہ ذاتی تعین تا اشارہ جی اللہ احد دارے چی کیا ہو دے اور ذات کی شریک نشتا اللہ سمد داو چی حاجتون ٹول پورا کئی او چاہتے ساجت نشتا ہے ولی کا ساز و غیبدان اغدے صفتون خلاصہ دا لم یلد کے داو چی دا اللہ ولد نشتا ولد دو قسمی یو حقیقی جائے تا زوئے ہوئی لور ہوئی دا اللہ زوئے لور نشتا دویم حکمی دا اللہ نازول نشتا نائب چورتا ہوئی چی اختیار و تصفار دی دارنگ ولم یولد اللہ رچانا پیدا نہ دے مانے پلاری نشتا نا پلاری یو حقیقی پلاری ام نشتا یو حکمی پلاری چی زور اور ہوتا ہوئی پا اللہ وانے سوک زور اور نشتا اولم یکن لہو کفوان حد داو چی دا اللہ سر پا حس صفت کی حسوک شریک نشتا نہ پیغمبر نہ ولی نہ بزرگ نہ بل احد نے ویلو کا دین رستو سبحان ربی العظیم چ ویل کده پر رکوع کی دا ذکر چ حدیث کی راضی چ دا آیت چ نازل شو فسبح باسم ربک العظیم قرآن کی آیت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چ دا پر رکوع کی پدی عمل ہو گیا سبحان ربی العظیم ہے دارنگ ربنا لک الحمد دا یو کلمه دا خو پدې کې سلور طریقې دي سلور هر یو چې وایي نو جایز دی ربنا لک الحمد دویم څه دی ربنا ولک الحمد ور سره وایي دریم دا دی چې اللهم ربنا لک الحمد سلورم دا دی چې اللهم ربنا ولک الحمد دې کې کار یو طریقه وایي نو دا جایز دی ځکه حدیث کې چې کوم ذکر یې اټول جایز دی دیکھ دامیات ساتھ ہے داخو اختصار صرف احادیثو کی پدغ وقت کی نور کلمات ہمشتا زان لمونس کے اگد ادرے گی خدای قومہ کی اللہم ربنا لک الحمد ہوئے مثلا ورپسی بوئے حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی ملء السماوات وملء الارض وملء ما بینہما وملء ما شئت من شیء بعدهم یا اللہ استاو دیر حمدون دی پاک دی برکتون والدی دا اسمان و زمکا و ما بین چی ڈک کی بلکہ سچ استا خوخی چی ڈک کی ندا دور حمدون دی استا دارن سبحان ربی الاعلی قرآن پاک کی در حکم چراغ سبح اسم ربک الاعلی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل پریبانے پس سجدہ کے عمل کوائے مانا سبحان ربی الاعلی وائے خدا میں یاد ساتھ ہے رکوع کی دغ کلمہ او پس سجدہ کی دا دین سوا نور ہم شتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت دی احادیث گائے چھ نقل مثلا دا کم نقل دی رکوع سجدہ کی سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح چکل دا ہے سبوح دیر پاک دیر دے گن پاک دل میں شان دے رب دا ملائکو دے روح دے جبریل دے دارنگ حدیث کے دام راضی چکل داسی وائی سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی حدیث کے اکثر راضی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورت نصر نرس دالت فکر
پاکی رتا لري الله رب زمونږه ستا ستاین دي یا الله موږ ته بخنه. نورم د دین علاوه نور اسکار هم راځي. ور مارته د دوه سجدو په مینس کې چې کومه جلسه آئی کہ رب اغفر لی وائے عام دانش سنوے مسئلہ حدیث کی شتا مشکات کی شتا بلکہ شامی کے مشتا خلق کو ایسی غفلت کرے بلکہ پنفل منزنوں کے یا زان لے چکین دین علاوہ نور مشتا سنگوائے اللہم اغفر لی ورحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی دعا رکھنا اللہ تعالی رب ما وبخی ما بانے رحمو کی ما تا ہدایت کے وعافنی ما مصیبتن نبچ کے ورحم ورزقنی مال رزق راکے. بیا تحیات چلستو نو التحیات تحیہ پاسل کی ستوی پیشکشی قولی جب چرچا سستائن کہے گا تو تعظیم کہے سلامی اور تکے دے ٹول تحیات ذکر ہوئے داد جب تعظیمات چاغی تے التحیات ہوئی دیکھ راضی چی السلام علیکہ ایوہ النبی خلق نور نبی تے السلام کا حاضر دے سنا دے خدا مثالی دا مثالی لگتے چاہتا خط لے گے نہ پائے کیوں لکھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سڑے ادن تو نہ خط بال تو رس ذکر محدثین ذریعہ مطلب دار ہے شدا السلام ملائک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترسی ذکر خطاب شے دویم قول فقہاء محدثین لکھی شدا معراج پشپوان نے دا اللہ دا رسول خبر شے ہوئی رسول اللہ چو رسید معراج پشپنوی التحیات للہ والصلوات والطیبات نو اللہ اور تو فرمائے السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمۃ اللہ نو رسول اللہ بیا فرمائے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین بیا درود چو اللہم صلی قرآن کریم کے حکم دے کرنا چو صلو علیہ ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود وائے نو لاغی الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل خود لی کم الفاظ چی پا حدیثو کی دائے لستل بکار او مشہور پا کداری غور دغلی کم الفاظ چی خلق کو زان جو کری درود ناغا شریعت کی ناجائز دی دیکھ سوال دائی چی کما صلی اللہ تعالی ابراہیم دا ابراہیم علیہ السلام سرے مثال ہو لے ورکاو تیرتا دا مشہور مثال دانش ابراہیم علیہ السلام پا درود کی پر رحمتونوں کی زمین دا نبی نے زیاد نہ دے چون کے مشہور پا عربوں کی پا یہودوں کی پا عیسانوں کی دا شہرت دا وجنہ اغا پا مثال کے پیش کرے دی آخر کی چکم دعا لست کی دلا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا منگوی دا دعا خدای پور استخاص ننا بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وخپلہ ہم و صحابہ تا پا دغا وقت کی دیر دعاگانے خود دلی چکل آغا ازدک اغلو لے ابو بکر رضی اللہ عنہ ہوتا ہے دعا کھولے دا سوایا زمان زب آخر کی رب انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم رب ما پزان ظلم کرے دیر ظلم گناہوں خو نہ بخی مگر تے بخی ما تبخنو کی بخن استاد طرف نہ خاص و رحم روانیوں کی تبخن کے مہربانی کی بل دعا حدیث کے راضی بلکہ امام احمد وی دا دعا فرض داغی احتیاط پکار دے چاری سڑے لوئی اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر یا اللہ دا عذاب قبر نہ پنائی وار واعوذ بکا من فتنة المسیح الدجال رب پنائی وارم پتا سرد فتنی دا مسیح الدجال واعوذ بکا من فتنة المحیا و فتنة الممات یا اللہ دا جنو دا مرگ دا فتنون بچ کے اللہم انی اعوذ بکا من المعصم والمغرم او اے اللہ دا گناہوننا و دا قرضوننا میں بچ قرضوننا میں بکراؤڑ ذکر حدیث کرا دی چی قرض کہن و بیا بول وعد خلافیم کہ دروغ بو میں دیر گناہونے دے پیدا کی گا السلام علیکم چکل ویلی کی کنا نو دوارو طرف تا دے انسان نیت کئی دے چی دیخوا کم مرگری دی او دیخوا کم مرگری دی کم مرگری نیشتن ملائک خوشتا کن بیا اللہم انت السلام دا فرض مانزن بعد دائے طریقم شرعی دعوی چی قبلی تمخی نو اللہم انت السلام دے ہوئی پائے کیا
نور اوقات دا نه زیات کی نور کلمات بیا د دین علاوه موږ نور ذکرونه مشتا دعاګانې مشتا ډېر شي شتا حدیثو کې غورم هغه چې سړی نقل شوی لولي مقتدی په ځای ناستی هغه دی لولي که یا ورستو سنت کوي ځکه دام سنت دی عام سنت دی او امام شي که نه هغه د الله منت السلام نه علاوه که نور کوي که نه نا به قوم طرف ته راګرځي پای کې ګوره یو ذکر دعا دار رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک یا رب ما سره مدد کی ستا په یاداش ستا په شکر ستا په خیسته عبادت ترا سره مدد کی جزا وکړه کله دا دعا رب قنی عذابک یوم تبعث و تجمع عبادک یا رب ما بچ کی دستا د عذاب وکم ورځ باندې تبعث و عبادک بل روایت کې راځي تجمع عبادک چې ته بندگان جمع کړه را پورته کړه دارن حدیث کی راضی د ماخام او د سحر صبا د دې مونږ فرض یو کې کړ فرض مونږ پای پسې وہ کرتا ہوئے اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار یا اللہ د اور نه پناہی راکړي دا سي دعاګانې دا فرض مانځ پسې دي قبلي حدیث کی راضی وګوره دې کې دا تنظیم نشته چې تاسو د امام انتظار وکوي یا وہ امام د خلق انتظار کوي نه امام د خپل اسکار او دعاګانې غواړي دارنګه مقتدیان د مسکار کوي او دعاګانې د غواړي کپرې کې یو ځای شول نو ټیک ده که یو ځای نشول امام مخکې شو یا مقتدی مخکې شو یا مخکې پاس یې د لړ نو دا التزام بنئ او دارنګه په سنتو پسې په جمع باندې دعا غوښتل او دای به التزامات دا خود بدعت ہے او سنت کې سراړو ثابت نه دي عام اسکار او دعاګانې سنتو نه مخکې مخکې دارنګ دعای قنوت چې کله مخکې مارته ویل مشهور وګوره یو د تحقیق خبره امون ویل چې الله هم انا نستعين ونستغفر دا خوشتا خو لیکن کله چې موږ دا حدیثو کتابونو کې په تفصیل ګورو نو دا د لفظ زموږ ته پای کې نه دی ملو شي کہ ونؤمن بک ونتوکل علیک دا سی روایت سنی ثابت ہاں دا ونشکرک هم بعض ویلی چې دا نشتا لیکن کتاب دے کنز العمال دا حدیث کتاب دے دا غیر تم جس کے اتو یا صفحہ کے ونشکرک بکی ویلی دا ابو قاسم تبرانی کتاب دے دا غیر تا کتاب الدعا ہوئی دائے پہ یول 135 کے دویم جس کے دا دعائے قنوت ذکر کرے لیکن دغ کلمات پا کی بازی نشترے دیو جنا غور دعائے قنوت محدثین بلم ذکر کئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خفل نسیتا خودلو حسین نزلان ہوتا اغسر اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت وقنی شر ما قضیت وبارك لي فيما أعطيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اهدني یا اللہ ما ته ہدایت کے پاغ ڈل کی چتو ته ہدایت یا اللہ بچم ساتھی پاغ ڈل کی چت بچ ساتھی یا اللہ ته زموږ اختیارمند شي پاډل کې موږ سره دوستانو کې چې چا سره ته دوستانه ساتي یا الله برکت را کې موږ پای کې چې تا را کړی یا الله بچ ساتي موږ د شر داینه چې تا فیصله کړی یقینا ته فیصله کول شي پتا باندې څوک فیصله نشي کولای یقینا نه د ذلیل ها څوک چې تو سره دوستانه گئے ان د عزتمنا څوک چې تو سره دشمنی گئے تبارک ربنا یا الله برکتونو والته وتعالى تولوی ذاتم تے تا قنوت دعائے قنوتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل مسیح خودل اشارہ دیتے شدائے بہتر دعائے قنوت تے دے کے مقصد داو چکم اسکار دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر ہی کا نقلی ناغٹول لستل جائز یو پر خاص کول یو پوئے سڑی نہیں پکار یو خو عام امیرے چا یو یاد کرے ٹھیک تے نور نشی یاد ہو
او کوشش پکاری چې دا ټول یاد شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق په دې باندې عمل راشي. په دې کې یو تپوس دا کړی شی چې اشاره ده دې باب کې ډېر احادیث دي. مولا علی قاری حنفی او عالم تیر شه هغه شل احادیث په یو کتاب کې را جمع کړی دی ته تزیین العبارت وی تزیین العباره لتحسین الاشاره. اویلی چې په تشهود کې قاعده کې چې کله کېنی تشهود کې دې کې ګوته پورته کول وا ګوته وسی اوب بیا کدینا چې بیا ښکته کی صرف لګړي کګشي او د مانزه تر اخره پورې هغه باقی پاتې دې نیت کې دا اصل کې نیت د دې چې دا زه یو دعا غواړم دا دعا د پاره یو طریقه خدا و چې دواړه لاس پورته کی نو بل طریقه دار چې صرف ګوته پورته کی توحیدم پکېو لیکن د دعا د پاره اصل کې ګوته پورته کولی ځکه دا د دعا تر اخره پورې وي د مانزه تر اخره پورې تر سلام پورې دا یو سنت طریقه ده. کوم خلکو چې دې دا مخالف د سنت ویلو مولا علی قاری رحم الله پای باندې ډیر بد ویلی ایو بل صلات ته منز د جنازه صلات الجنازه ورته منز په یو حیثیت باندې چې پاکی ول پکار د به ودس نه کیږي نیت اشتا او سلام شتره په دې لحاظ باندې منز او چې رکوع په کې نشته سجده نشته په دې لحاظ نفس او دعا هم د صلات دعا ته هم دای مختصر ذکر کو ذکر اس کم دے مختصر دار پائے کے چرائے سلور تکبیر فرض سلور تکبیر فرض اللہ اکبر لیکن اول نیت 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 عام مسئلہ چکم مانزے کے تماوے چپو خلی بانے نیت نہ چی خار بے کے بسنگے نو پختو کی بسنگے او باز راشی جنیت کوم کوم حالت بیا تکبیرون تشوی دے و کئی حبے نہ کئی نہ زړه دائرہ درا سرا روانی چې د دې مړی جنازه کوم الله رضا لپاره کوم نو بس ځانیت شکر الله اکبر بوای فاغ الله اکبر پسی الله اکبر پسی بیا ثنا ویل دی کم چې په مانځ کې لولې سبحانك اللهم وبحمدك په دغه طریقه ولولې ہاں فری کی احادیث کی اوبل خبرم ثابت اغسر چدی ثنا پسی اعوذ باللہ بسم اللہ الحمدللہ سورہ فاتحہ شتاو کنا گورا دی کہ احناف انکار نہ کرے وہ بس داسی اور تلوار شورو دا مختصر جنازی لستکی حدیث کی راضی سورہ فاتحہ لستل جنازہ کم ہاں دم ردا چی احناف داغی حیثیت بدل کرے شامی مغرلی کی لولی دی کو پتور د ثنا او د دعا نه په طریقه د قرات لستل خوشتا ولې په حدیث باندې عمل راځي نو هغه د لستل کی بهتر دار ہاں کو نه لولین جنازه کی پائے پسی بیا الله اکبر ویل شي بیا درود شریف نو درود هم پاغه کې بعض خلق لا بل شان جو کړي رسالو کی چاپ کړي کما صلی الله علیه وسلم تو رحم ته دانشتا درود شریف هم دغه دې چې کوم درود مونږ او تاسو په مانځ کې وایو دغه درود بل درود وایي کې نه لولې بل تکبیر چې وشي دریم نو پائے په سره دعا ده ایګم ډېر دعاګانې وي مشهور دعا دا ده چې اللهم اغفر لحینا اللهم اغفر لحینا ومیتنا اے الله بخنو کی زنګ ژوندو تا زنګ مړو تا یو مړهاغر چې کوم حاضری کړ وشاهدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا زمگ حاضرین و بخی زمگ غائبان و بخی زمگ واڑو بخی زمگ لوے و بخی زمگ نارینا و بخی زمگ زنانا و بخی جامع دعا ہے اللہم من احیتو منا فاحیہی علی الاسلام ومن توفیتو منا فتوفہو علی الایمان یا اللہ سوک چی جوندے ساتین پہ اسلام ساتھ جوندے ٹول پہ اسلام پہ آیا اللہ چې څوک مړ کین په ایمان سره مړ کی
شرح وقائے کتاب دے هغه کې لیکي د ژوند سره اسلام ځکه چې اسلام په عمل دی نو ژوندې شي نو عمل کولی شي کنه او د مرګ سره ایمان ځکه ذکر کړی چې مرګ سره به عمل نه کیږي ذری د عمل عمل کوي نه شرح وقائے نه کیږي بیا ځکه یې سره ایمان ذکر کړی ګور دغه دعا کې د الفاظ هم شته ورپسې حدیث کې راځي اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده یا اللہ منگ ددید اجر نہ محروم آئے منگا پا فتنہ کی پا گمراہ کی ماں چاہے او کلا پا کتاب راضی اللہم اکرم نزلہ ووسع منزلہ یا وسع مدخلہ یا اللہ ددا نزل میل مستیا خف عزت باندے کی او ددا مدخل زیر داخلی چی قبر دے منزل لے پائے کی ولا وسعت واچے دا عام نارینو زنانو دا پار دعائی اور دومره د روایتو کې ثابت ده چې وړو د پاره دعا سره د ذخیره چې الله مجعله لنا اجرا و ذخرا دغه امام روایت کې بل ذل وجعل هغه نه لیدل شي اجرا و ذخرا و شافعا مشفعا چې الله دې زموږ د پاره اجر وګرځي ذخیره وګرځي سفارش کوونکې وګرځي او دارنګ سفارش قبول کړي شي وګرځي جنازہ پدغی طریقہ باندھے بعد دائن سلورم تکبیر کله چې سلورم تکبیر شو نو دائن رستو بیا دعا نشتا ولی دائن رستو یې ساری دل نشتا سره نه پولاړ دعا شتا او نه بناسته دعا شتا بیا دفن دی ورته الله اکبر فضل الله اعظم وغیرہ ویل شي دا منع ځکه چې کوم شی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت ثابت دي دائن خلاف کولو د بدعت دا فقہ کې چې کوم باسونه کوي کنه هغه صرف د جواز پس مزه غیم وای چې مکروه دی مکروه سمانه بدعت دی امام ابو حنیفه مقول دا چې الله اکبر او سره بدلی الله اعظم وی بل اندام بدعت دی دا جدا خبره چې مونږ کیو کنه کی دارنګي خزی په جنازه یا دی او کنه سمانه دا و انسان بکیره خزی جنازہ کی و انسان رائے چھ زنانہ زمگو بخی ناری نو بخی دا عام جنازہ دا عام دعا دا طول دا پارخ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دا یو خاص ضروری مسئلہ دا اور دیر خلق دائن غافل لی اغدار چې مونږ چې کوي نارینا د مانځه په حالت کې هغه خپل پرتوب یا کمیز دومره وګت کړي چې هغه د گیټو نه لاندې نو په دې سره مونږ مکروه تحریمی ګرځي حدیث کې راځي چې الله تعالی داسې سړي ته نظر نه کوي چې هغه ځان پسې خپل جامه راکاږي دامانه چې د گیټه نه ښکته کړي او دومره د چې دا حکم په مانځه کې ډېر شدید دی بغیر د مانځه هم دا حکم دی چې نارینه لپاره خارج د مانځه نه هم بغیر د مانځه نه هم دا نه جایز مکروه دي سخت ګناه دی چې هغه د ګیټو نه لاندې جامه د پینسو یا مثلا کمیس دومره وګت کړي یا صادر ځان پسې راکاږي دا ناروا دي او زنانو لپاره دا جایز دي دیکھ یو طریقې چې هغې ته صدل وي صدل هم حدیث کے راضی مانزه کې نه پکار هغه سی مثلا یو سړی اسی پزان کوټه چولره او لستونه کې لاسونه نی ور کړی یا اسی رومیال پزان باندې داسې چولی او هغه داسې نی اړولی دغه حالت تصدل وي دغه کې کراهت دې شته خود دې مخ کې د اسبال په حکم دای په حکم کې نه دای په نسبت لږ کم دی زنانه د پاره نری لوپټا استعمالول چې وخته په ښکاری پای باندې موږ نه کی ځکه ستر وی پټول ہوتا چې د نظر نه پټي نو وخته دای عورت ته او کله چې وخته باندې نری لوپټا چولی چې ښکاری نو پای سره موږ نه کی ځکه چې عورت ښکاری کړي مانزه پس ذکر بالجهر ذکر په جهر سره په داس طریقه چې نور کسانم اوري یا کله جهر مفرد شي چې خلق چغي وي کله په جمع باندې وي
دا بدعات دي. ہاں دومره چې کوم یو ذکر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هغه په جهر سره نقل لې بای صحابو نقل کړي نه امام شافعی رحمت الله علیه دا مبارکی جواب کوي فتح الباری کې لیکلي چې دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیم د خلقو د پاره چې دی عزت کی زموږ امام شي نه دا پاره دا جهر نه پکار اگر بل وخت کې خلقو ته اسکار خي جمانځه پس دا ذکر کوي دا کوي نو مانځه پس ذکر په جهر باندې دا مکروه دی بل اتفاق په نکونو باندې چې کوم دا بازاری رنگي ناغه لاندې وبنه جذب کی ناغه سره او دس نه کی دا ناجائز دی هغه کنه کریزه استعمالي نو دا د لاندې وبه جذب کی هغه جائز دی بیا ناغه حدیث کې شته نه هغه بل شان حدیث ته تانه اوریدلې هغه دار چې ذکر داسې کوي چې خلق تا ته لیونه وي او شی هغه په دغه کې لیکل دي فضائل اعمال کې هغه حدیث مطلب بل دی په پوهه نه دي هغه دار چې ذکر د الله او کې په داسې طریقه چې خلق تا ته لیونه وي هغه سره ذکر د الله په طریقه د صفات توحید ذکر چې لیونه رسولانو ته کله ویل شو نوح علیہ السلام ته بلتا چاغه د الله ذکر په توحید سره کاوه نو خلق هغه ته لیوانه وي نو دې کې اشاره وته چې د الله ذکر اصل د الله توحید په داس طریقه بیان کې چې مو خلق ته لیوانه وي چې دا خو څوک لیوانه لکه هغه مراد ده دانه چې بدن باندې څه قلب لا جوړه کړي چې خلق د لیوانه وي داسې طریقه نه چرته صحابانو نقل شته نه تابعین نشته نو څنګه د حدیث داسې غلطه معنا کی که چا کړي غلط شي چې دا معنا کوي او صحیح ده چې انسان ځان ذکر د الله کوي په پټ نه الله دای مطابق بدلا ور کوي دا حدیث دامن دای مطابق بدلا ور کوي کله چې په جماعت کې ذکر کوي ذکر دې تنوي چې الله یا سبحان ذکر دې تعلیم ته دامن چې وسویل ذکر سودی قرآن بیانولو ته وي چې ځان له سړی قرآن لولي نه جدا بدلا چې جماعت کې کله قرآن پاک وي ډېر خلکو ته وي نو دای او چته بدلا ده صحابوں کو ذکر کریں داغی ضرب وہی قدرت میں فائدہ کی اور سڑے ضرب کے عام خلق سر جفزی اور نور بس هغه تپوس کومه قرآن او سنت کې دغه نه دي ضربونه مرګونه نصیحت قدمونه ټول په حالت کې او په کې خودل معنی قدم کې خودل پزما کا دا مانزه کې فرض دي په سجده کې فرض دي څوک مانزه کې په حال کې یا په سجده کې په ځان په شخپیر او چتې نمونځه نه کیږي بیا سرتور باندې مستی او کیږي هو چې د متبره د وجه نه وشي چې اوس دای چې چرته افسر لذین سرتور نشیتلې او الله ته دغه سیولاړي وشي صف د پاره شرط دار د صف اتصال په وسواله دا ضروری خبره ده کدانین حدیث کې راځي موږ پایوانه مکروه تحریمی ګرځي صف کې بدایي چې یو بل سره وجوختي جوخ دامانه چې مینس کې دای په مینس کې سفرجه خالی ځای پاتې نه ټول صفونه و په دې طریقه باندې کزان مینس کې د دوتنو خالی ځای پاتې حدیث کې راځي په دې کې شیطان زی راځي په شان ته د ګډوري هغه د خلکو په زړونو کې وسوسه اچي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل په صف کې څوک مخ کې څوک رسپي برابر والے نه کې د صفونو نو دغه سبا الله د دې په زړونو کې اختلاف پیدا کی کدي صفونه نه برابر د صف اهتمام هغه ضروری د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل اعلان کاو کله صحابي د لپاره مقرر کړو چې اعلان کی چې صفونه برابر کړي کله به اقامت ختم شو حدیث کې راځي او سړی به وګرځي رسول الله صلی الله علیه وسلم به سړی ته یو تبه رامخ کی شبل ته ورستو شه صف برابر کا امام چې سو پوری صف نی برابر کړي یا سړی پدې نه مقرر کړي ناغه په مانځ کې شروع نه کوي کله چې امام ډیر وخت پورې مثلا دو زلا درې زلا لزلا میش خلق له دې تربیت ورکی نو که بعد داینه بیا شرط आवाज کله نه کوي او کله کوي نو بیا خیر دی او امام الحی چې کوم امام مقرری
او د مانځه وخت راشي نو بیا د هغې ځان ته حاجت نشته، چې د مانځه وخت نه نو بغیر د هغه د اجازت نه بیا مونځ نه کوي د هغه په مصله. دا اوس بند کړ. وجد نه وجلت ویل دا تحریف د قرآن. قرآن کې وجل ویل اڅوک چې وجل ته وجد وي نه د قرآن محرف وجد سره شته نه په قرآن کې نه په حدیث. دا لفظ خلکو ځان نه جوړ، دا صوفیا لفظ دی. وجد وجد غم ته وایي، لکه غزل چې اوري وجد پې راشي، اصل وجد د غزل سره تعلق لري. واشي دې که د قرآن سره دا ولګاو چې کم منل قرآن پاک او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره، ہاں کم چې دید ځان نه جوړ کړی هغه نه مني. دین کې فرق وکړه او ابتدا کې دین کې فرق دی. وسیله شته، کما وسیله چې پای دلیل د شریعت د قرآن پاک او د سنت، کم باندې چې دلیل نشتا ناغه پتا باندې مناوي دا ممنوي. اگورا قرآن پاک ذکر گئی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ. او ایمان والو دا اللہ نہ یرا کوئے، زان دا بدو نہ بچ گئے. وابتغوا الیہ الوسیلۃ، طلب کے کوششوں کے اللہ تعالیٰ تا نزدی والی، اللہ تا زان نزدی کے. اللہ فرمائی الوسیلہ، وسیلہ سے ہی اللہ تزان نزدے کول نہ اللہ تنزدیکت پا سبان دے راضی. اللہ تنزدیکت راضی پدی پا اللہ بانی ایمان سے یو ساتھ ہے، دین اسلام مانے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت تابعداریو کے نیک اعمالو کے دیتے لکھی نزدیکت. تمام مفسرینو دا معنی لکھلے. اسوک چوئی وسیلہ سی پیرانی بزرگانی نگوارا دیکھ یو خبرہ خون درویزہ بابا یو مشہور پر تاریخ کے تیر شعر دان کتاب نے مخزن اسلام دے پیرانو کتابونو کی امدادی کری. ادی بیا پیرانو غیر پیرانو خبریں دنگوری کچھ دلیل طبیعت نہ خلافی من خواہی دلیلونا پیمشتا خو سرد دینا پیرانو امدالی کلی اخون درویزہ غلی کی پا مخزن اسلام ودے صفحہ کی اغوی کم خلق چی دا وسیلے مانا پا پیرانو سرک گئی بزرگانو سرک گئی نو دیر سخت خیرے ہوتا کری. وی دا اللہ دا کتاب مانے بدلی دا تحریف کئی بیاوی دا مانا بدلون کی دی خدای اشر میں شرمندری شیخ اغور تخیری کری دا بیرانو خیرو والی چی دا اللہ دا کتاب تحریف کئی. اگر تحریف کئی چاہ یہودیانو عیسانو دمرا نو کڑے لگا سنگ چننے شورو کڑو دا اللہ کتاب اڑی راڑی دانے تبدیلی شروع کرے. مارس کو وسیلہ منگا منو قرآن پاک فرمائی وسیلہ پیش کرے اللہ تنزیکتو کہیں خدائن نو علی چی وسیلہ دادا چکم نن دے خلقو جوڑا کڑے وا آنے میں اغیلے خوچدہ بابا گان وسیلہ دی دا دین چاپے رگر دا دا دین نظر من اخت پیش کو بس دا وسیلہ دا نا دا ندی وی دی دا دین نم پر دعا کے اخلا ورطوایا گورا تپوس سکل کوایا تر چاپ مذہبے او بھئی ہاں دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دی خوئی منتوی دا وابیان دی داوی مذہب نمانی ویراش من مذہب نمانو کتاسو نمانے. دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ
دا خپل وینا دا قول دا دے کتاب دا فقہ کی لکھی در مختار کی شامی کی لکھی عالمگیری کی لکھی داد امام ابو حنیفہ قول صافی لکلی لا ينبغي لأحد ان يدعو اللہ تعالی الا به باسمائه وصفاته دعا چکل غواړنو په دعا کې وسیله د الله د نوم نه سوا د الله د صفاتو نه سوا د بل چا نوم پیش کوي وسیله دعا کی وسیله پیش کا خصو پیش کا دا اللہ نوم پیش کا یا اللہ دا اللہ صفتونه پیش کا اللہ ترحمانی ترحیم تزمون روے تا تمون سوال کو درخواست کو عاجزی کو دبل چا نوم با په وسیله کې نه پیش کې دا امام صاحب ویلی دی وای امام صاحب خبر نه مانه کتا سره د امام صاحب د طرف نه بل څه خبرې نظم ته وخه او د کور جوړ شي خبر نه غواړي چې د ځان نم جوړه کړی دروغ ویلی نه چې امام صاحب ویلی ځان وخه نه مانی دا کتابونه نه مانی آسی جی مونږ د امام صاحب په مذهب دي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په مذهب دي ودا په مذهب څنګه دي هغه وی وسیله دا الله د نوم پیش کوي په دعا کې دا صفات پیش کوي د بل جانان عرض داو ما عرض کو هغه خلقو چې بالله باندې درو جوړول څنګه ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله دا به هغه څو خلقو بعض خلق پیدا ہو جی هغه د بوتان عبادت شکاو دا خو خلق و قرآن پاک دلته د بوتان نوم نه راغسته قرآن پاک صرف د مکی والو کتاب ہونا رہے گا دا صرف د بوتانو د رد کتاب نہ رہے دا تمام عرب عجم د اصلاح کتاب خدائی دا سدا سے اتنا بکراشی کا نا جیو دا د مکی والو مبارک علیہ السلام نکالنا کرے یحییٰ علیہ السلام نہ کرے اولاد نہ